درنو لیدونکو هم دا اوس را سره د طالبانو د اسلامي امارات ویان زبی الله مجاهد را سره پر لیک دی هغه سره مرکل رو هله ده چې د ټولګي تر پای له موږ سره پاتې شي. بله ښاغلی مجاهد زما غوري مجاهد صاحب سلام پر تاسو هله چې وخت به ولرئ زما غږ تاسو درځي تاسو غږ زه په سمه نه اورم. بله ښاغلی مجاهد زما غږ اورئ مجاهد صاحب که پای له دې له وکړو چې د بین الافغاني خبرو لپاره تر اوسه پورې تاسو څومره چمتووالی نیولی دی او کوم خنډونه پر مخ پراته دي چې دغه خبرې زنډنۍ کړي دي او د خبرو کره نېټې او وخت د وخت او د ځای په اړه کره معلومات راکړئ. علیکم السلام بین الافغانی مذاکرات هدف داسې افغانان ورته منتظر دي او ټول هغه شرایط فراهم کړي چې موږ بین الافغانی مذاکرات ته رسوي او فقط دغه د زندانیانو د خلاصون پروسه تر اوسه نه تکمیله پاتې دغه ته منتظر یو چې دغه پروسه زر بشپړه سي او زر مګه هغه مطلوبې نتیجې ته ورسیږو چې افغانان خپل مابین کې سره کینی مذاکرات کوي خبرې کوي او په مابعد مسایلو باندې به پریکړې کوي او دې ته فقط د زندانیانو د خلاصون پروسې ته منتظر یو. نو موږ په خپل اړخ کې بشپړه آمادګي لرو تیاری لرو او دې ته انشاءالله نږدې یو چې ورسیږو. دقیقا د بندیانو د دواړو خواوو ترمنځ د بندیانو تبادله او د بندیانو خلاصون یو جنجالي مسله وه چې کولی شي د بین الافغاني خبر لپاره ور پرانیزي. په دې باندې به وروسته هم خبرې وکړو د بین الافغاني خبرو پر وړاندې د بیا هم د پاکستان رول مهم بلل کېږي چې افغان حکومت او پاکستان له پوځي مشر جنرال قمر جاوید باجوه سره طالبان ولیدل. طالبانو په قطر کې له ځانګړي استازي سره کتلي دي هلته د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي سره طالب مشرانو په قطر کې لیدلي هغوی سره تاسو په کومو موضوعاتو باندې خبرې کړي او د پاکستان رول د بین الافغاني مذاکراتو په پیل کې او بریالي کېدو کې څومره اغېزمن دی؟ ګوره یو شی خو ډېر واضح دی چې ځینې هیوادونه په دغه تسهیل برابرولو کې د مذاکراتو په شاوخوا کې د سفرونو په حد کې یا د نورو ځینو تسهیلاتو په اړه باندې مسؤلیت لري او اقلا مختلف هیوادونه باید اقلا دومره وکړي چې د دې پروسې نه حمایت وکړي څو موږ له دغه پروسه ښه په مخ بوځو او له جنجال سره مخ نه شي. خو کلیدي مسله د افغانانو پورې اړه لري چې کله د اشغال پای ته رسیږي بهرني ځواکونه وځي او افغانان په خپل مابین کې یو تفاهم ته رسیږي دلته موږ په دې باور لرو چې افغانان باید مستقلانه د خپلو ارزښتونو د خپلو معیارونو او د افغانستان د خلکو د ملي یا ولیا ګټو په نظر کې نیولو سره په خپل مابین کې پریکړه وکړو. نور هیوادونه به د تسهیلاتو په حد کې حمایت هم کوي ځینې هیوادونه د ډیپلوماتیک حمایتونه یې کړي دي او دا موږ ښه راغلاست ورته وایو ټول هیوادونه په دې کې ځینې هیوادونه داسې دي ناستو دپاره د کوربتوب ژمنه کړې ده ځینو یې په بېلابېلو چارو کې کومک ژمنه کړې ځینو یې د سفرونو په حد کې د تسهیلاتو برابرولو په مورد باندې همکاري ژمنه کړې ولې اساسي او کلیدي مسله د افغانانو ترمنځ ده موږ په خپل خوانه په دې باندې متحد یو دې ته ژمن یو چې پروسه باید بشپړ افغاني وي د بهرنیو هیوادونو هر هیواد دې غوله مداخله نه بشپړه مسؤونه وي د افغانانو ترمنځ د افهام او تفهیم په چوکاټ کې مخ لاړ شي. یقینا چې د بین الافغاني خبر لپاره د سیمې او د نړۍ زیاتو هیوادونو په خوشبيني خودلې د هڅې کې ځینو هیوادونو ژمنې کړې دي چې په دغه پروسې نه ملاتړ هم اعلان کړی دی او همکاري هم کوي. ځینې هیوادونه هم شته چې په پټه باندې د دغه پروسې د ناکامېدو لپاره هڅې کوي او مخالفت کوي ورسره واقع دي.
خو پاکستان تل د سولتونو دا ځل د سولتونو ژمنه کړې ده او په تیرو 1930 کلونو کې دوی د افغان سولې لپاره یا د افغانستان د جګړې د بس لپاره دوی تل له همکارۍ ژمنه کړې خو هغه ډول چې باید دوی په خپلو ژمنو ودرېدلې وای نه دي درېدلې دي. اوس تازه پاکستان د سولتونو ژمنه کړې ده، دغه ژمنه د بین الافغاني خبرو لپاره پر طالبانو څومره اغیزه ولري او له افغان حکومت سره به کړې ژمنې څومره عملي کړي؟ بیا هم تصریح کوم چې د اسلامي امارت په اړخ کې د بهرنیو هیوادونو اثر گزاري یا دلته یو تاثیر اچونه دا صدق نه لري. موږ په دې باندې متحد یو، متيقین یو چې تصامیم زموږ په خپل لاس کې دي او افغانان باید ټول په بین الافغاني مذاکراتو یا د افغاني قضیې په اړوند تصمیم په خپل لاس کې ولري او اختیارات خپل وي، له هر نوع فشار نه خالي وي. فقط نړیوال هیوادونه او په دې کې د موږ همسایه هیوادونه، اسلامي هیوادونه، دوی بیلابیل مسولیتونه لري. هغه مسولیتونه دا دي چې دغه جریان چې افغانان سولې ته رسېږي، افغانستان استقلال ته رسېږي او یو نظام چې هغه د ټولو افغانانو نه متشکل وي، اسلامي حکومت تلته منځته راځي، د دغو په وړاندې خنډونه ایجاد نه کړي، څوک موانع ایجاد نه کړي. او بې له شکه موږ ځینې کړۍ داسې وینو یا یې لرو چې هغه د دغه پروسې په وړاندې اوس هم خنډونه اچول غواړي. ځینې استخباراتي حلقات داسې خنډونه چې د جنگ دوام غواړي، دلته د امریکانو د شتون طرفداري کوي، هغه د کابل ادارې په اړخ کې هم ځینې استخباراتي اشخاص ته په ځینو غربي هیوادونو کې هم داسې اشخاصو کړۍ شته. موږ مافیایي کړۍ یو خبیثه حلقه ورته ویلی سو چې هغوی د جنگ دوام دپاره بیلابیل تشویشونه اچوي، غلط راپورونه خپروي، غلط غلط پیغامونه ورکوي له بیلابیل اړخونو نه. ولې بیا هم اسلامي امارت دې ته ژمن ده چې په لومړۍ کې د امریکانو ځواکونه له افغانستانه بشپړ ووځي، د تعهداتو مطابق چې په دوحه کې سوي دي، وروسته له هغه نه بین الافغاني مذاکرات د افغانانو په مستقلانه فضا کې هغه پیل شي او په مخ لاړ شي. تسهیلاتي موضوع ته به بیرته هم راګرځو. خلکو سره یو ډول اندېښنې دي او شکونه دي چې د بین الافغاني خبرو په پیل کې او دغه خبرو په لړ کې به د پاکستان رول هم زیات وي. تاسو څومره باورمند یاستئ، څومره ډاډه یاستئ چې پاکستان به په دغه خبرو کې، په دغه پروسه کې به رول ونه لري او که وی لري په کومه کچه به وي، او څومره ډاډ ورکولی شئ افغانانو ته چې د پاکستان به په دغه خبرو کې مداخله نه کوي او که مداخله هم کوي د افغانستان سولې د یقیني کولو لپاره به وي؟ ګورئ، ما د دریم ځل لپاره تاسو ته په ځواب کې ویلی چې موږ په دې باور لرو چې د افغانستان قضیه د افغانانو په لاس کې وي او پریکړې او تصامیم د افغانانو لخوا ونیول شي. بهرني هیوادونه د ډیپلوماتیک عرصه کې همکاري ټول کولی شي او موږ د هغو هرکلی کوو چې څوک همکاري کوي او د افغانستان د سولې طرفدار وي، دلته خنډونه نه ایجادوي. ولې په عموم کې باید یادونه بیا هم وکړم چې افغانان په خپله مسؤلیت لري. اسلامي امارت ژمن ده چې په مستقلانه توګه باندې پروسې ته داخل شي او د افغانستان د ملي ګټو او اسلامي ارزښتونو معتقداتو په چوکاټ کې دننه ام پریکړې وسي، ام تصامیم ونیول سي. ځینې تخریبي حلقې موږ وینو ستا چې هغه د ځینو هیوادونو ښکېلتیا دلته غواړي، داسې په بشاري کېږي د پاکستان په موجودیت یا د ځینو نورو هیوادونو په موجودیت یا تبان هغو ته شکوي کېږي او هغه هڅه کېږي چې دلته قضیه کې داخل وساتل سي. دا په خپله د خبیثه حلقو هڅه ده او د دې ریښه بېرته د کابل په اداره کې دننه موجوده ده چې هغوی هڅه کوي د ځینو هیوادونو پښه دلته وساتي. موږ له خپلې خوا نه ژمنتیا کوي چې دلته باید مستقلانه افغانان پریکړه وکړي. پاکستان زموږ یو همسایه هیواد ده، دغسې نور همسایه هیوادونه لرو، هغوی د افغانستان په سوله کې ټول ګټه لري، ټولو دپاره هم نفع ده چې دلته په سیمه کې باید امن وي، اطمینان وي او یو واحد مرکزي قوي نظام موجود وي، حکومت موجود وي، دې نه د څوک د خطر احساس نه کوي. نو د پاکستان په شمول ټول هیوادونه باید دلته مثبت رول ولري، داسې رول ولري چې هغه افغانانو باید تاثیر ګذاره نه وي. خبرې په قطر کې پیلېږي او د قطر په دفتر کې ویل کېږي چې تغییرات راځي. دغه تغییرات په کومه کچه دي؟ داسې هم ویل کېږي چې شپږ اووه غړي به نوي کېږي. که دغه اووه کسان نوي کېږي په کومه کچه دي؟ نو یادونه باید وکړو، اول خو تغییر تبدیل په کوم ارګان یا په کومه اداره کې راتګ ده کومه نوې خبره نه ده. په هر ارګان او په هر اداره کې اسلامي امارت هم کله کله تغییرات پسې ضرورت ویني، با تجربه اشخاص راوړي او ښه اشخاص او دا به وي. ولې اوس اوس دپاره موږ د کوم تغییر شاهد نه یو. په دې مورد چې کوم شایعات خپرېږي هغه اساس نه لري
اگر چې دا کوم تشویش خبره نه ده، ولی واقعیت نه لري داسې خبرونه. موږ د کوم تغییر شاهدان نه یو. کوم ټیم چې موږ د مذاکراتو لپاره تعین کړی هغه په خپل حال باندې ستا او آمادګي لري، او انشاءالله په دې مذاکراتو د پیل لپاره به مننه. وارد دي مذاکراتو شي. لومړنۍ ناسته ښاغلی مجاهد ویلی شي چې کله پیلیږي، او راپورونه همدا چې په لومړنۍ ناسته به په قطر کې وي، ویلی شي چې دغه به څرنګه وي او څرنګه پلان شوې ده لومړنۍ ناسته؟ کله چې موږ دغه د مذاکرات د شرایط په پام کې ونیسو او شرایطو ته فراهم کړو، د ناستې دپاره موږ مانع نه لرو. موږ له خپلې خوا نه هېڅ مانع نشته چې ناسته به چیرې څرنګه کېږي، خو مهمه خبره دا ده چې د مذاکرات ته موږ ور ورسېږو، خنډونه ایجاد نه شي. تر اوسه پورې موانع موجود وو. د بندیانو قضیه ډېره وځنډېده. تر اوسه هم څلورم میاشت ده چې د دوحې په هغه تړون لاسلیک شوی ده، ولې د موانعو د ایجاد له امله څلور میاشت کېږي موږ هدف ته نه رسېږو. نو اوس هم لا ځینې بندیان شته چې په هغه تعداد تقریبا ډېر ده، نږدې 2000 کسان بندیان لا هم خلاصونې پاتې ده. که دغه پروسه تکمیل شي، بشپړه شي، موږ مذاکرات ته رسېږو. جای مهم نه ده چې په هر ځای کې وي. موږ د جای او د خبرو د پیل لپاره هر ځای چې وي موږ مناسب وبولو، هغه هلته تلی شو او خبرې کولی شو. ډېره مهمه خبره د مذاکراتو هغه وخت ته رسېدل دي چې باید شرایط فراهم شي او موانع لرې شي. د لومړنۍ ناستې د پیل لپاره او د لومړنۍ ناستې د جوړښت لپاره د افغانستان حکومت د ملي مصالحې شورا سره هم په تماس کې یاست او کنه؟ او په دغه ناسته کې به امریکایان هم ګډون ولري کنه، یوازې افغان حکومت سره به مخامخ ناسته وي؟ نو موږ د کابل ادارې سره خبرې نه کوو. دا چې موږ ډېر واره تصریح کړی چې موږ د حکومت په عنوان له چا سره خبرې نه کوو، افغاني جهتونو سره خبرې کوو. افغان بیلابیل جهتونه یو ټیم لري، یو ساختار ځانته جوړ کړی ده. موږ له هغو سره وارد خبرې کیږو. البته دغه هغه جهتونه دي چې دغه نونس کاله د امریکانو د اشغال په شاوخوا کې پاتې شوي دي. منازعه له هغو سره د جنجال پیښ شوی دی، جنګ راغلی، ستونزې لرو. دغه ستونزو حل لپاره د افغاني جهتونو ترمنځ مذاکرات کیږي، او دې ته موږ بین الافغاني مذاکرات وایو. دلته چې هر چا ته د اړیکو اړتیا شي، د اړتیا په اساس به د هغه جهتونو سره موږ اړیکه نیسو، څو تحصیلات فراهم کړي، څو کینو او څو بیا وروسته بعدي کې نتایج وګورئ. ویل شي چې کومو جهتونو سره تر اوسه پورې لیده کاته شوي دي یا تماس ورسره نیول شوی دی، او تر اوسه پورې کومې او مطلوبې پایلې ته رسېدلي یاستئ د بین الافغاني خبرو د لومړنۍ ناستې لپاره؟ یادونه باید وکړو چې ډېره مهمه قضیه د بین الافغاني ناستې په وړاندې چې خنډ دا هغه د زندانیانو پروسه ده. دا ډېره وځنډېده او خستکونه هم شو تقریبا. دا باید هر څه زر حل شي. هغه جهتونه چې په دې کې مسؤلیت لري، په لوی سر کې امریکایان مسؤلیت لري، ځکه په تعهداتو کې هغو ژمنه کړې ده. او له هغې نه بعد داخلي جهتونه هم چې د زندانیان ورسره دي، هغوی هم مسؤلیت لري چې دغه قضیه نه د بهانو او د صد باب په حیث باندې استفاده ونه کړي، مانع قرار ورنه کړي. زر دغه پروسه پای ته ورسېږي چې ډېر وخت باید ونه نیسي او بین الافغاني مذاکرات پیل شي. د مذاکراتو په جریان کې به بیا انشاءالله موږ پرمختګونه هم لرو، بیا تماسونو ته لار پرانستل کېږي. مننه مجاهد، ډېره مننه. وروسته هم د باس په لړ کې په زندانیانو او د دغه زندانیانو په خلاصون باندې خبرې کوو. اوس که راته ووایاست چې د کومو سیاسي جهتونو سره ستاسو خبرې شوي دي، په کومه کچه وې او پایلې څه وې، که راته روښانه کړئ. تر اوسه خو د کوم سیاسي جهت سره خبرې نه دي شوي. البته یو څه دي چې د افغانانو بېلابېلو اقشارو یا مشرانو، دینو پوهانو، هغه چا چې دلته تجربې لري په سیاسي مسایلو کې، له هغو سره زموږ مشورې وخت په وخت دوام لري. له هغو سره په اړیکه کې یو او مشورې مو ورسره کړي دي، او ځینې نظریات مو ځینې غوښتي دي. هغه کې ځینې ډیپلوماتان دي، مثلا د افغانستان یا رسمي خلک نه، ولې پخواني با تجربه خلک، د پوهنتون استادان پاتې شوي دي، ځینې داسې خیرخوا خلک چې د افغانستان په قضیه کې دلچسپي لري او افغانان دي مسؤلیت لري. د هغو نه موږ مشورې وخت په وخت اخلو، په تماس کې یو، نظریات هم ورڅخه اخیستي دي چې کله مذاکرات شروع شي انشاءالله ښې نتیجې ته به ورسېږي. ډېره مننه کوم مجاهد صاحب. ستاسو له لورې د جګړې په شدت باندې نیوکې دي. خبر نه و چې د قطر له هوکړې وروسته د جګړې په شدت کې کموالی راغلی وي، او یا یو میاشت یا تر 15 ورځو پورې یا تر 2 میاشتو پورې اوربند اعلان شوی وي؟
نو دی اوربند وخت خو لا تر اوسه نه رسیدلی، هغه به هلته کیږي چې کله موږ توافقات ته رسیږو په مذاکراتو کې اعتماد فضا جوړیږي او دې ته وخت رسیږي چې موږ جنگ ته اړتیا نه وینو. او مخکې له دې چې د تړون لاسلیک شي د اوو ورځو دپاره موږ د اور کم یا د عملیاتو د کمښت اونۍ درلوده، هغه هم په ډېر بریالیتوب سره ترسره کړه. وروسته له هغه نه هم د حسن نیت په خاطر اسلامي امارت له خپل اړخه د عملیاتو حجم ټیټ ساتلی، کوشش کوو د تیر کال یا د نورو وختونو په نسبت باندې چې هلته به موږ دغه عملیات په دې وخت کې 100% درلودل، اوس هم 40% ټیټ ساتلی دی، 40% کې د عملیات لرو. او د عملیاتو موارد هم هغه جوینه دي چې کله د کابل ادارې عسکر عملیاتو ته راوځي، کله کله زموږ په وړاندې باندې نوې پوستې افرازي سیمې نیسي، او کله کله لوی تهاجمي عملیات کوي. زموږ په ضد موږ مجبوریږو بېرته غبرګون او ریاکشن. مننه ښاغلی مجاهد، لکه څنګه چې تاسو په خبرو کې ویل عادي حالت کې موږ جنگ ټیټ ساتلی، هغه څنګه چې تاسو همیشه ټینګار کړی چې موږ د جګړې شدت کم کړی په همدغه موده کې، خو تیره اونۍ خونړۍ وبلل شو او افغان حکومت هم راپور خپور کړ چې سلګونه کسانو ته ملکي افغانانو ته مرګ ژوبله اوښتي ده. په کور دننه نیوکی او بهر نیوکی پر تاسو دي چې د جګړې شدت یې نه دی کم کړی، بلکې جګړه لا پسې زیاته شوې. یو خو په دې مورد باندې د مهرباني وکړئ زما غواړئ بلې هغه مجاهد زما غواړئ زما غواړئ غږ مې درځي. ښه پوښتنه مو واخیسته که بیا مطرح کړم. تاسو همیشه رسنیو سره په خپلو خبرو کې په دې ټینګار کړی چې د قطر له هوکړې وروسته د جګړې په شدت کې مو کموالی راوستی او څو سلنه تاسو جګړه کمه کړې ده، خو افغان حکومت راپور خپور کړ چې تېره اونۍ خونړۍ وبلل شو او په کور دننه او بهر نیوکې پر تاسو دي چې د قطر له هوکړې وروسته جګړه کې کموالی نه دی راغلی، بلکې لا پسې زیاته شوې. یو خو دغه شمېرې دي چې خپرېږي او د جنګ ورته لمن وهل کېږي، دا جلا قضیه ده. یو واقعیتونه دي، تاسې د یو رسنۍ په توګه افغانان عموماً د شاهدان چې په لویو ښارونو کې زموږ لوی عملیات بالکل نسته، تاسې به لیدلي وي موږ فدایي عملیات درېدلي دي، تاسې به لیدلي وي موږ ولسوالیو ته چیرې سقوط نه دی ورکړی، تاسې به لیدلي وي موږ په ښارونو باندې لویې حملې نه دي کړې. حال داسې دا د جنګ موسم ده، په دې وخت کې موږ جنګ ټیټ ساتلی. او دغه څه عملیات چې کېږي هغه ما مخکې مې یادونه وکړه چې موږ په دفاعي حالت کې یو. د دښمن مثلا دا اوس جوزجان کې اقچه کې دوی عملیات لري، موږ مقابله ورسره کوو. اوس په تګاب کې دوی عملیات دا یوه هفته کېږي راوتلي دي، موږ مقابله کوو. په هلمند کې بیلابیل وختونو کې دوی عملیات کوي. تاسو به راپورونه اورېدلي، دوه ورځې مخکې دوی ویلي د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې دوی کلي نیولي او سیمې نیولي، نوې پوستې اچي، دا په خپله د موږ سیمې لاندې کول دي. موږ ریاکشن لرو، دفاعي حالت لرو، نو طبیعي دغه د جنګ بهانې دي. او بل دغه راپورونه چې خپرېږي، راپورونه په دې غرض دي چې څو پورې وسي کولی دلته د فضا جنګي وساتل سي، امریکایانو ته هم تشویش ایجاد کړي، دغه د دوهې تړون هم یوه نوه صدمه ورته وارده کړي، دغه جنګ طلبه کړی. موږ وینو د کابل په اداره کې هم یوه حلقه سته، ما یادونه وکړه چې یوه خبیثه حلقه ده، کوشش کوي د جنګ دوام لپاره توکي برابر کړي، کله پروپاګند کوي، کله مجاهد، کله جګړیز. لکه څنګه چې تاسو مخکې هم خبرو کې ویل چې مونږه یوازې د هغو بریدونو دفاع کړی چې په مونږه باندې بریدونه کېږي، تاسو اوس په دفاعي حالت کې استه که نه؟ بله، زه مطلق ویلی سم په ټولو هغه ساحو کې چې موږ واکمني ده یا د موږ ساحې دي، په هغه ځای کې موږ دفاع کوو. دښمن نوې پوستې افرازۍ موږ نه پرېږدو. دښمن د موږ په لارو باندې راځي، خپل اکمالات او قطارونه تېرول غواړي، موږ نه پرېږدو. کله کله داسې کېږي چې دښمن په لوی لاس لوی عملیات افراز شروع کوي او هغه ځای لکه ما یادونه وکړه، دا اوس اقچه کې دوی عملیات لري، دا اوس سلګونه ټانګونه قوه هلته لېږلې ده، موږ مقابله کوو، سره مجبور یو. دا خپله دفاعي حالت دی چې موږ اختیار کړی. دغه سې وضعیت که نور هم سې روان وسي او د جګړې شدت ښیي، عامو افغانانو ته هم په دغه بریدونو کې مرګ ژوبله اوړي، فکر نه کوي چې د سولې بین الافغاني خبرې به نورې هم وځنډي او د همدا ډول به د زندانیانو د تبادلې او د زندانیانو د خوشې کولو پروسه هم لکه میاشت یا شل ورځې مخکې چې په ټپه درېدلې وه بیا ودرېږي؟ نو د دغه حالت مسؤول جهت باید وپېژنو چې دا څوک دي چې دغه جنګ غځول غواړي. دا جهت موږ افغانانو ته او تاسې ته د رسنیو په شکل او موږ ته دا مهم ده چې باید واضح کړو.
ما یادونه وکړه چې چیرې د دوهې تړون وروسته د جنگ طلب کړیو لخوا د موانعو د ایجاد مسله نه وای مطرحه، اوس به موږ څلورمه میاشت کې داسې افغاني مذاکراتو به دوام کوو، ډېر پرمختګ به هم کړی. یعنی د څلور میاشتې چې بېرته د مذاکرات شاته به ولیدي، په یوازې بېرته جنګ پاتې سوی په میدان باندې، هغه څوک یې کوي د جنګ د دوام دپاره بهانې لټول غواړي او جنګ دپاره توکي آماده کول غواړي. اوس هم که جنگ څوک ونه غواړي، موږ ما یادونه وکړه چې په دفاعي حالت کې یو، موږ جنگ نه غواړو، د مذاکراتو نارې وایو، د مذاکراتو شعار ورکوو، د مذاکرات د پیل دپاره هر څه زر بار بار پیشنهادات لرو. اوس که څوک موانع ایجادې، کله د بندیانو د خلاصون په پروسه کې خنډونه ایجادې، کله نورې بانې کوي، کله تبلیغات کوي، کله د خپلو استخباراتي حلقاتو په وسیله باندې پروپاګند کوي، دا پخپله د جنگ هغه اور ته پوکی ده چې جنگ دوامداره ساتل غواړي. نو که څوک جنگ دپاره د درېدو طرفدار وي، باید هر څه زر به افغاني مذاکرات پیل سي، چېهلته موږ خپله جریان روان سي، جنگ دپاره د حل لار سنجول کېږي، مذاکرات کېږي د همدې دپاره چې جنگ دپاره د حل لاره پیدا کړو، چې جنگ ته ضرورت پیدا نه سي. نو خو هغه یوازنۍ لار ده، باید ټول هغو ته رجوع وکړو. بېرته راځو د زندانیانو، چې یو جنجالي موضوع ده او همدغه جنجالي موضوع د سولې خبرې هم زندنه کړي دي. افغان حکومت وایي چې 3014 تنه طالب زندانیان دوی له زندانونو خوشي کړي دي او 1038 زندانیان پاتې دي. اوس هم یو شمېر زندانیان آیا شته چې د امریکا او اروپا په تور لیستونو کې وي؟ یادونه باید وکړو چې د زندانیانو پروسه د دوهې د تړون د منل شوو پریکړو څخه یو پریکړه ده. دا آغاز هم ده، که چیرې د زندانیانو پروسه کې څوک خنډونه اچي یا مانع ایجادي یا دغه اصل نه عملي کوي، مانا یې دا چې وروسته په هغه پریکړو کې هم باور نشي کېدلی. د زندانیانو خلاصون د دې دپاره مطرح وسي، باید د اعتماد فضا لوړه سي او زندانیان معلوم اوس تعداد یې چې 15000 زندانیان به د اسلامي عمارت وي، او په دغه په تناسب به اسلامي عمارت هم خپل بندیان خلاصوي. او بل دا ده چې دغه پروسه باید په 10 ورځو کې تکمیل شوې وای. اوس دا ځنډول کېږي او ستونزې ورته ایجادېږي، په دغه بانه چې دا په تور لیست کې ده، دغه کس مجرم سو نن، یا دغه کس حق العبد لاندې راغی، یا دغه کس نه خلاصو دا خلاصو، دا په خپله د جنګ غوښتونکو کړیو کار ده. موږ بیا بیا ټینګار کوو چې د لیست ورکړ سوی، فیصله سوی ده، بندیان که په هر صفت باندې موصوفه دي، د اسلامي عمارت اړوند بندیان دي، جنګي بندیان دي، هغه په سیاسي قضیه کې نیول سوي، باید د پروسې د پرمخ بولو لپاره خوشي سي. خو یو شمېر زندانیان شته، یو شمېر زندانیان شته چې د امریکا او اروپا په تور لیستونو کې دي. اروپا او امریکا سره تاسو د تور لیست هغه زندانیان چې دوی سره په تور لیست کې شامل دي، کوم نتیجې ته رسیدلی یاستی کنه؟ دا غلطه خبره ده. دا ادعا چې هر چا کړی چې پولیچرخي او په باګرام کې د زندانیان سره په تور لیست کې، دا غلطه ده. دا ادعا هغه څه دي، بیا هم زه ټینګار کوم چې د موانع د ایجاد په حیث باندې د ټیک نه استفاده کوي، که هر څوک یې کوي، که د یو ملک، که د اروپا په خوله باندې څوک دا خبره کوي، که د یو اخبار په خوله یې کوي، که مخامخ په مجلس کې کوي، دغه موانع ایجادول دي. په تور لیست مسله څوک هم په تور لیست کې نشته، دغه لیست یې ورکړ شوی د امریکایانو لخوا، توافق په سوی نو څرنګه تور لیست کې دا خلک پاتې کېدلی شي؟ توافق سوی په لاس شپو کې به دا خلاصېږي، امریکایي جهاد په دې باندې لاسلیک کړی ده، توافق او ژمنتیا دواړه لري، نو څرنګه به تور لیست کې څوک پاتې شي؟ او دا خبرې یا د موانع د ایجاد لپاره ځینې کړۍ کوي، موږ هغو ته وایو چې دا د جنګ د دوام مسؤولین دغه کړۍ دي، داسې بهانې لټوي او نه غواړي چې بندیانو پروسه هر څه زر حل شي او لانجمنه کوي. ښاغلی مجاهد، آیا تاسې منئ چې یو شمېر زندانیان مو چې د افغانستان له بندخونو آزاد شوي دي، جګړې ته نه دي تللي؟ بلکل، په صراحت سره باید ووایو چې دغه بندیان له ډېر اوږدو بندونو نه خلاصېږي، له روحي پلوه هم دې ته آمده نه دي چې دوی جګړې ته لاړ شي، له نظامي پلوه موږ په بشري ځواک کې هم اړتیا نه ورته لرو چې دې نظامي لیکو ته بوزو، ځکه موږ دا اوس ډېر مجاهدین لرو، د هغو تجهیز او تمویل لا نسو کولی، یعنې دومره خلک موږ سره په آمده دي، په جهاد کې اخته دي، بوخت دي، ضرورت نه لرو چې بندیان بیچارګان چې 10 کاله 12 کاله په زندان کې تېر کړی، د هغو تعلیمي بهیر صدمه لیدلې، د هغو فکري او ذهني حالت نورمال نه ده، صحت جوړ نه ده، هغه بېرته جنګ ته موږ غواړو. نو هېڅوک هم جنګ ته نه ځي او نه تللي دي، دغسې خبرې کول هم واقعیت نه. لوړاندې له دواړو خواوو نیوکې دي چې
ځینی کړی ځینی هیوادونه ځینی استخباراتي سازمانونه د افغانستان د سولې د پروسې پر وړاندې خنډ دي. دوی د دغې پروسې د ناکامولو لپاره هڅې کوي، بریدونه کوي، ځینې هدفي وژنې کوي تر څو وضعیت ګونګ کړي، وضعیت ناامنه کړي او نیوکې زیاتې کړي. ویلی شئ چې کورنۍ او بهرنۍ کړۍ شته دی چې د سولې مخالفت کوي او که راته ښکاره ووایئ چې دغه کړۍ څوک دي؟ بله، دا یو مثلث کار کوي. ما مخکې یادونه وکړه، یو خبیثه مثلث کار کوي د جنګ د دوام دپاره. هغه هغه څوک دي چې دغه جنګ پیل شوی دی، د هغو ګټې او تجارت هم ورسره پیل شوی. اوس که جنګ پای ته رسېږي، د امریکایانو قوت دلته پای ته رسېږي او اشغال پای ته رسېږي، د هغو هغه جنګي هغه اقتصادي منابع هم ورسره وچېږي. هغه کړۍ جنګ غواړي. هغه کړۍ یو تعداد ټیټ تعداد یې په امریکا کې موجود دی، په امریکایانو کې پخپله موجود دي. دوی شاید یا نظامیان وي یا داسې خلک وي په رسنیو باندې نفوذ لري، یا ځینې وکیلان او په ځینو نورو اروپایي هیوادونو یا په ځینو نورو هیوادونو کې هم اشخاص موجود دي. داسې اشخاص چې د جنګ د دوام دپاره وخت په وخت نظریات ورکوي، وخت په وخت غلط راپورونه خپروي، پروپاګاند کوي، ناسم ادعاګانې او تهمتونه لګوي. دغه کړۍ دي. او یو د کابل په اداره کې، د کابل په اداره کې دینې نه دي، کابل ادارې ملي امنیت اوسني کارمندان او پخواني چارواکي دوی په مشترکه توګه چې په دې اشغال په لمنه کې رشد کړی، دوی هم هماهنګ دي سره. دوی دغه درې دوه د باندنیو کړیو سره هماهنګ دي او په یو ډول باندې دا پروسه تخریبول غواړي. کله دلته پروپاګاند کوي، کله دلته د القاعدې د موجودیت خبره کوي، کله دلته اتهامات پورې کوي چې ګنې طالبان تعهدات ته متحد نه دي، کله د شلو ډلو خبره کوي په اسلامي امارت کې، کله د بې اتفاقیو خبرې راپورته کوي. دغسې خبرې کول په خپله، ځینې په انګلیسي ژبه باندې، ځینې په پښتو او فارسي ژبه باندې، دغسې پروپاګاند غواړي د فضا غیر نورماله کړي او بې اعتمادۍ منځته راولي، دغه د دوهې تړون ته صدمه واړوي. او عین حال کې د اشغال دوام باید وي او دغه بهرني ځواکونه هم باید پاتې شي. کله چې د افرادو هر کوم چې همداسې چا طرفدار دی، د بهرنیو ځواکونو شتون غواړي، د همدې لپاره یې پوله پروسه د خنډ سره مخ کړي او پرمختګ ته اجازه نه ورکړي چې افغانان پرمختګ وکړي. مننه. کله چې د افرادو مسله یاده و چې په دغه بریدونو کې افراد هم یا وړې ډلې شامل دي او دغه بریدونه ترسره کوي د ځینو اهدافو لپاره یا د ځینو استخباراتي سازمانونو لپاره یا د سیمې هیوادونو د ګټو د خوندي کولو لپاره، آیا تاسو فکر کولی شئ چې په دغه ډول په دغومره لوړه کچه باندې بریدونو سازماندهي یو بیا ترسره کول دا د افرادو کار وسي تر څو د دوی تر شا هیوادونه یا لوی جنگی ډلې یا استخباراتي سازمانونه نوي ولاړ؟ ما وویل چې دا دا هیوادونه فکر نه کوم، ځکه ټول هیوادونه اوس په دې نتیجې ته رسېدلي چې په افغانستان کې سوله او د اشغال پای ته رسېدل د ټولو په ګټه دي. هم سیمه ییز هیوادونه دې باندې متحقین دي، هم لرې او نږدې هیوادونه ټول دا غواړي چې دلته په افغانستان کې امریکایي موجودیت هم نه وي او دلته امن او سوله هم ټینګه شي. د هیوادونو خبره نه کوم، ولې هغه مافیایي کړۍ چې په جنګ کې تجارت روان ده، هغه ځینې نظامي خلک دي، ځینې د نظامي فابریکو د تولیداتو خلک دي، ځینې دلته په افغانستان کې هغه خلک دي چې د امریکایي اشغال سره په څنګ څنګ کې دوی رشد کړی او پیسې پیدا کړي، تجارت پیدا کړی او مافیایي جریاناتو کې دخیل دي. دا خلک دغه عملیاتو نه حمایت کوي، ځینې کړیو نه استفاده کوي. حتی موږ ویډیوګانې خپرې کړې چې د داعش له موجودیت هم استفاده کوي دلته د پروسې د تخریب لپاره. نو دا بریدونه په لوړه کچه هم نه دي چې موږ یې معرفي کړو. یو ځي او د مسجد امام باندې برید کوي، هغه شهید کوي. دا ډېره وړکۍ خبره ده، یو څوک لاسې مین کېږي. په خپله شواهد موجود دي چې یو غټ ارګان ځي هلته د تلاشي په بانه باندې مین جی پي جی کوي، سبا چاودنه کوي. دغسې یو ځینې عملیات هم کوي، په ځینو تخریبي عملیې کوي په خلکو باندې. دا ډېر بزدلانه او کمزوري حملې دي، ولې هغه شایع زیاته سي، اوازه یې زیاته سي، کوشش کوي فضا غیر نورمال وو. خو یو شمیر افغان حکومت، یو شمیر هغه بریدګر چې نیولې، دوی په خپلو اعترافونو کې منلې ده چې دوی وسلوالو طالبانو پورې اړه لري. په دې وروستیو کې په کابل کې یو شمیر دیني عالمان په نښه شو، څارنوالانو باندې هم بریدونه شو چې هیچا یې مسؤلیت نه دی اخیستی. خو له دې وړاندې یو شمیر بریدګر چې افغان حکومت لخوا نیول شوي، دوی په خپلو اعترافونو کې منلې ده چې د طالبانو پورې اړوند وو. دا غیداوې ناسمې دي، غلطې دي. که داسې شوي، موږ ویډیو خپره کړه، هغه یو جرمي حلقه مو ونیوله چې دوه نفر د داعش پورې اړوند وو، دوه نفر هم د امنیتي د کابل ادارې د امنیتي ملي پورې اړوند وو.
هغو د علماو د وحید مجده شهادت باندې او د ځینو علماو په حمله عملیاتو کې په لاس ورلو باندې اعتراف وکړ. دغسې ځینې نور کسان هم یو څوک شته په کابل کې دي د وسلوال دي غیر مسؤول وسلوال چې له هغو نه غوښتنه شوې چې یو نفر ووزنئ 50 لکه افغانۍ واخلئ. دا به هم تاسې په دغه رسنیو په آزادو رسنیو کې دا خبرې لیدلې وي او داسې هېڅ دلیل نشته چې داسې کسان دې ونیول چې بیا د اسلامي عمارت پر ځان مضبوط یو شمېر سرچینې وایي چې جنګ جبهه معلومه ده او د جنګ دوام موږ نه غواړو، موږ د اشغال پای ته رسېدل او تعهدات او وفاداري غواړو. یو شمېر سرچینې وایي چې القاعده ډله غواړي یا هدف لري چې پر غزنی باندې برید وکړي او د غزنی ښار ونیسي. په دې اړه تاسو معلومات لرئ؟ معلومات در رسیدلي معلومات به څه دي؟ و دغه سرچینې نه دي، دا د امنیتي ملي پخواني او اوسني ګډ یو مشترک پلان ده چې تشویشونه ایجاد کړي. اول خو القاعدې په نامه څوک په افغانستان کې شتون نه لري، دلته 40 کاله جنګ تیر شو. القاعدې مجاهدین سوا هغه د نورو هیوادونو نه راغلي وو، په فزیکي لحاظ هم د افغانانو سره تفاوت لري، ژبه هم تفاوت لري، فرهنګ هم تفاوت لري. دلته د اوسېدا دپاره ډېره سخته اوس دومره لوی او پراخ استخباراتي حضور چې 19 کاله د غربي هیوادونو دلته وو، بیا د القاعدې غړي دلته باقي پاتې شي، دا هېڅ امکان هم نه لري. بیا په عربي هیوادونو کې داسې تحولات راغلل چې د هغو خپل مجاهدین خپلو خپلو هیوادو ته لاړل. اوس څوک نه دي راغلي، نه دلته ضرورت ورته شته او نه دلته لیدل شوي دي. دغه تبلیغات چې څوک کوي پخپله دغه خلک دي چې دغسې یو تور تصویر جوړول غواړي او یو نوی جنګي فضا ایجادول غواړي. بیا حتی تر دې پورې دوی دغه کمزوري خلک دي چې ډېرو غیر معقولو دلایلو نه استفاده کوي چې په غزني باندې برید د القاعدې پورې وتړي. غزنی باندې که موږ عملیات کول وغواړو، موږ خپله د غزنی ښار په 1 کیلومتر کې زموږ مجاهدینو کمربند موجود ده، پریمانه مجاهدین لرو، لکه ابل کالم چې ونو بیا هم نیولی شو. ضرورت څه ده چې موږ القاعدې غوندې څوک ته دعوت ورکړو راسئ، یا له کوم ځینې اکمالات ورکړو راسئ؟ افغانان په خپله موجودي وسله په لاس کې لرو. دا یو ډېر ضعیفه قول دی چې څوک یې کوي، یو ضعیفه ادعا ده. او ستاسو په وینا که القاعده ډله په افغانستان کې نشته یا فعالیت نه لري او یا په دومره کچه نه ده چې یو خار دی سکوت کې، د داعش هسته اوس په افغانستان کې شته؟ اول خو د القاعده مجاهدین زه بالکلیه ردوم چې په افغانستان کې دي موجود وي، ځکه ما یادونه مخکې وکړه چې هغوی دلته د دومره پراخو استخباراتي حضور او څار او تعقیب سره سره ممکن نه ده چې هغوی دلته پاتې شي. اوس او په خپلو هیوادونو کې هم زمینه ورته مساعده شوه، یو وخت دلته مجبور و چې راغلي و د تیر جهاد په وخت، اوس په خپلو هیوادونو کې زمینه لري. دوم د داعش موجودیت، د داعش فزیکي موجودیت په غټولو ساحو کې موږ ختم کړی دی چې د موږ په ولکه کې دي. ننګرهار کې او کونړ کې آخري هستي تیر کال موږ ختمې کړې، او د تیر ژمی کونړ هم په کلي ډول د دوی له فزیکي شتون نه تصفیه شو. په ټول هیواد کې یو ځای هم، یو مرکز، یوه پوسته، یو قرارګاه د داعش په نامه موږ نه لرو. متاسفانه چې د داعش ځینې غړي چې هغه وخت د تسلیمیانو په نامه باندې کابل ادارې ته پناه وروړي، هغه د امنیتي ملي په مهمانخانو کې ناست دي، د کابل په ښار کې عملیې کوي، جنرال آباد کې عملیات پلان جوړي طرحي کوي او بیا عملي کوي. نو اوس د پخپله امریکایان او د کابل اداره پخپله په ګډه دغه ټکي ته ځواب. اوس د افغانستان په کومه سیمه کې داعش شته چې طالبان دې ورسره په جګړه بوخت وي؟ زما غږ مو اوس داعش د افغانستان په کومه داسې سیمه کې شته فعالیت لري، وسوال فعالیتونه کوي چې طالبان دي ورسره په جګړه بوخوي؟ نه، ما یادونه وکړه چې هېڅ چیرې هم د داعش فزیکي شتون نشته، نه کومه قرارګاه موجوده ده چې موږ جنګ ورسره وکړو، نه دوی شتون موږ پرېښی دی، یعنې موږ د دوی بېخ کلی په افغانستان کې. متاسفانه په ښاریاتو کې شته، بلې ښاریاتو کې د امنیتي ملي د کابل ادارې د امنیتي ملي په مهمانخانو کې دی اوس هم شته، د هغې ځینې طرحې کوي، د هغې ځینې پلان جوړوي په مشترک توګه باندې هغه سي عملي کوي، لکه علماء شهیدان کړل، لکه په روغتون باندې سي برید وکړي، لکه په جنازه کې سي چاودنې وکړي. دوی لپاره پلان او طرحې روان دي. ښاغلی مجاهد، بیرته راځو د سولې خبرو ته. د سولې د خبرو د پایل لپاره د طالبانو غټ او لومړني شرایط څه دي؟ بهتره دا ده چې پایل وسي د مذاکراتو، دغه د زندانیانو پروسه په خیر تکمیل سي او دې ته خنډ اندازي ونه سي او مذاکرات پیل سي. وروسته چې مذاکرات پیلېږي، دواړه اړخونه ټیمونه لرو. هغه ټیمونه به په خپل مابین کې ممکن شرایط ونه لري، ځکه مخکني شرایط کېښودل هغه ښه نه وي. په عموم کې د اسلامي عمارت له خوا نه مخکې سي ویل سوي، هغه دا ده چې په صراحت سره ویل سوي چې موږ د افغاني جهتونو سره د افغاني جهتونو په عنوان کې نو خبرې کوو. څوک یې دې ته بو نه ځي چې دا د
کابل له ادارې سره خبرې دي، ځکه د حکومت په نامه موږ څوک پېژنو نه، د افغاني جهاتونو سره موږ کینو خبرې کوو، مسایلو دپاره د حل لار لټو، او د نن بیا شرایط نوي او کوشش دا وسی چې هغه مسایل را مطرح سي، را منځ سي، توافقات پرې باندې اسانه دي، وروسته ورو ورو هغه مسایلو ته موږ حل لارې پیدا کړو چې هغه ته طبعا موږ ته سخت ښکاري یا اسانه نوي پرېکړې هغو ته ورو ورو ورسېږو. نو زه وایم چې بین افغاني مذاکرات پیل سي، ټول افغانانو تجربه اخیستې د بین الافغاني خبرو د پیل لپاره حکومت سری کرښې لري او ټاکلې دي، طالبان هم د خبرو د پرمختګ لپاره سری کرښې لري. موږ په دې باور نه لرو چې څوک دې سرې شنې کرښې ولري. یو شی چې ډېر مهم دی او د ټولو افغانانو دپاره یو اصل ده، هغه دا ده چې اسلامي ارزښت او اسلامي نظام، په اسلامي نظام باندې توافق، دا د ټولو هغه عمده غوښتنه ده. وروسته له دې چې اشغال پای ته رسېږي، د اسلامي نظام جوړېدل زموږ هیله ده او دا د ټولو افغانانو هیله ده. په دې باندې به کینو خبرې به کوو څرنګه جوړ. په دې وروستیو کې د موقت حکومت لپاره خبرې روانې دي، بحثونه روان دي، غوښتنې هم کېږي، هغه څه چې افغان حکومت په هیڅ صورت نه مني. تاسې هم د افغان د موقت حکومت غوښتنه لرئ که د موقت حکومت طرحه موږ هم نه ده وړاندې کړې؟ د دې طرحه موږ پلوي نه یو، موږ د یو مرکزي واحد نظام او اسلامي نظام پلوي یو چې هغه بیا تغییر و تبدیل نه کوي او مستحکم وي او ثابت وي. د بین الافغاني خبرو د پیل سره د اوربان پلان لرئ؟ طبعا چې هلته کله موږ مذاکرات ته ځو نتیجو ته رسېږو، دا ضروري دي چې باید د جنګ په پای باندې هم خبرې وسي، هلته به بحث پرې کېږي او که نتایجو ته ورسېږو بالکل ممکن جنګ ودرېږي. د امریکایي ځواکونو د وتلو موضوع یو ګرم بحث دی، هغه تعهدات چې شوي دي څومره ژمنتیا موجوده ده او څه به ورسره کېږي؟ تعهدات خو ډېر مهم دي دواړو اړخونو ته، امریکایان هم تعهدات لري او موږ یې هم لرو. موږ له خپل اړخه اطمینان ورکوو چې تعهدات ته به ټینګ وفادار یو، دا اسلام موږ ته امر کوي، افغانان د خپل عادت له مخې هم په تعهداتو کې ټینګ خلک دي، او بیا اسلامي امارات هم داسې پاڅه اوس په هېڅ کې هم له خپل تعهد یې مات کړی نه ده په اصطلاح، او مقابل جهات هم په ټینګار سره غوښتي دي چې باید خپلو تعهداتو او ژمنتیاو ته ټینګ پابنده واوسېږي او د افغانستان اشغال ته د پای ټکه کېږي او ځواکونه وباسي، افغانان خپل اختیار او خپل برخلیک ټاکلو ته خپل پریري. امید لرو چې دوی هم دې نتیجې ته رسېدلي وي او دغسې پایلو ته ورسېږو، ځکه جنګ اوس دوی په دوام د جنګ دوام د دوی په ګټه نه ده، او دوی هم د بېلابېلو اړخونو نه ډېر د دې مقتضي دي چې باید دا جنګ پای ته ورسېږي. طالبان له ایران او روسیې سره څرنګه اړیکې لري؟ ویل کېږي چې په دې وروستیو کلونو کې په طالبانو باندې یوه نیوکه هم دا ده چې ایران او روسیې سره اړیکې پراخې ساتلې او د افغانستان جګړه ورسره ګرمه شوې ده، که وضاحت ورکوي چې روسیې او ایران سره د طالبانو اړیکې په کومه کچه دي او څه ډول دي؟ بلې، اسلامي امارت له ټولو هېوادونو سره، نه ایران او روسیې سره نه، له ډېرو هېوادونو سره اړیکې لري، او دا اړیکې صرف ډیپلوماتیکې اړیکې دي او په ډیپلوماتیکه ساحه کې دي. موږ هېڅ چا سره هم داسې اړیکې نه لرو چې د جنګ دوام دپاره وي او یا د جنګ وسیله سي. ایران اسلامي جمهوریت زموږ همسایه هېواد ده، موږ اړیکې ورسره ضرور بولو، د دې هېواد د آینده دپاره مهمې دي. دغسې زموږ نور همسایه هېوادونه چې نږدې ولرې پراته دي سره، او سیمه ییز هېوادونه هم لوی هېوادونه، د هغو سره تعاملاتو ته، آینده تجارت ته، آینده ډیپلوماتیک اړیکې ساتل، دا د افغانانو په خیر ده او د افغانانو په کې ښېګڼه ده، او د تجارتي ملحوظاتو له لحاظه، اقتصادي پلوه، د سیاسي پلوه، د سولې خبرو کې ورسره په جریان کې یاست. د هغوی عمده غوښتنه د افغانستان د سولې په خبرو کې څه ده، او د امریکا له وتلو وروسته او یا د همدغې جریان کې چې له امریکا سره تاسو خبرې وکړې او هوکړه مو ورسره لاسلیک کړه، اوس د افغان حکومت سره د مخامخ خبرو لپاره دواړه لوري په چمتووالي بوختي، د سیمې هېوادونو غوښتنه د سولې په خبرو کې څه ده؟ زموږ اړیکې بیا هم یادونه کوم چې په ډیپلوماتیکه ساحه کې دي، د هغو تعامل هم له موږ سره ډیپلوماتیک ده. داسې یو غوښتنه له موږ نه هغو هېوادونو نه کړې نه کولی سي چې هغه د ډیپلوماتیک ساحې نه د باندې وي خدای نخواسته، او موږ پېژني، ځکه د موږ دغه استقلال طالبانه دریځ او د استقلال لپاره دومره لویه قرباني، دا په خپله ټول نړۍ ته دا درس ورکړه چې موږ هغه خلک نه یو چې څوک موږ ته د غیر ډیپلوماتیک زاویې نه وګوري او یا د موږ له لارې نه خپل موخو ته ځان رسولو ته هڅې وکړي.
نو د ټولو هیوادونو خیر په دې کې د افغانستان کې سوله راځي. اوس ظاهرا موږ وینو دا ټول هیوادونه د دې پلوي د افغانستان کې اشغال پای ته ورسیږي، امریکایي ځواکونه افغانستان اوځي. دا د افغانانو غوښتنه هم ده، د سیمې د هیوادو غوښتنه هم ده. دلته یو اجماع موږ لرو. دوهم، ټول غواړي په افغانستان کې امن راسي، امنیت ټینګ سي. او د طالبانو په منځ کې ښاغلی مجاهد زما غږ تاسو اورئ، د طالبانو په منځ کې د اختلاف خبرې کیږي، په ځانګړي ډول که ووایو چې د هلمندي طالبانو د بغاوت خبره ده، دغه تاسو سره څومره په همغږي دي د هلمند طالبان؟ دا خبرې هسې پروپاګند موږ خو داسې هېڅ شی هېڅ یو بغاوت یا هېڅ اختلاف نه وینو نشته. په دا نولس کاله په سختو شرایطو کې موږ اختلاف ونه لیدو نه وو، او الحمدلله یو واحد دریز و، یوه قومنده وه، یو خبره وه. د دې سبب انشاءالله یوه قومنده یوه خبره وي. موږ په خپل مابین کې کوم داسې ستونزه نه لرو یا نه وینو چې د اختلاف موضوع وي. دغه افواهات هم د ځینو هغو کړیو لخوا نه خپرېږي چې هغه د جنګ دوام دپاره تشویشونه ایجادول غواړي. غواړم یوه وروستۍ پوښتنه مطرح کړم. دا تشویشونه خلکو سره شته دي او پیدا شوي دي په دغې جریان کې چې طالب وسلوال به له نورو جنګي ډلو سره په افغانستان کې لاس یو کړي او هغوی به یا طالبانو سره یو ځای شي. د دغې موضوع په اړه ستاسې ډاډګیرنه څه ده، او که خلکو ته لږ وضاحت ورکوئ چې څومره باور شته چې نورې وسلوالې ډلې طالبانو سره نه دي یو ځای شوي، یا اړیکې نه لري، او که اړیکې وي په هغه کچه نه دي چې د افغانانو د اندېښنې وړ دي؟ موږ په افغانستان کې دوه جهته پیژنو. اوس دپاره اسلامي امارت داسې یو نظامي قوت ته دلته مطرح پاتې شوی ده. زموږ په مقابل کې هغه جنګي ماشین چې د امریکایانو سره په کومک کې اخته و، له دې نه ماسې یو نورې ډلې موږ نه وینو، نه هم لیدلې دي، نه پیژنو. البته داعش خو هغه د موږ وویل چې فزیکي شتون مو ختم کړی، نور نشته. پاتې شوی له دې نه ماسې یوه نورې ډلې چې که چېرې اسلامي امارت او د افغانانو سره په مهنګه کې یو نظام ته رسېږو، یو اسلامي حاکمیت جوړېږي چې مقتدر نظام وي، موږ ټولو خلکو ته اطمینان ورکوو چې په ټول افغانستان کې به بېمثاله امن وي. دلته به هېڅوک هم د خپل سرې فعالیت اجازه نه لري، هېڅ ټوپکوال یا هېڅ ډله او هېڅ شریر عنصر ته به اجازه نه ورکول کېږي چې د افغانستان امنیت ته صدمه واړي، د افغانستان وحدت ته صدمه واړي. دلته د جنګ لپاره بهانې جوړ له سولې وروسته دا باور شته چې له سولې وروسته به په افغانستان کې جنګ ختمیږي. که ختمیږي، ستاسو په موجودیت کې چې دا اوس هم تاسو په افغانستان کې فعال حضور لرئ، او استخباراتي معلومات هم له ځینو جنګي ډلو او د دوی د بریدونو لرئ، په همدغې جریان کې هم ځینې وسلوال ترهګریز بریدونه کېږي، یا هدفي وژنې کېږي، یا په ننګرهار کې ویلی شو چې په جنازې باندې برید وشو، سلګونه کسان د پکې مرګ ژوبله واخته، همدارنګه په کابل کې دوه خونړي بریدونه وشو، څومره څه ډول ډاډ ورکولی شي چې له سولې وروسته به په افغانستان کې جنګ نه وي؟ اسلامي امارت ساحې ته راشي، د دغو ټولو شومو پدیدو مخنیوی ډېر اسانه ده. دا اوس یې مخنیوی نه کېږي، هلته اهلیت نشته یو، او یا د دې شریر هستو دپاره له شا حمایت موجود ده. ما مخکې یادونه وکړه چې دا عملې په خپل سر نه دي شوې. د کابل کې ځینې ډلې شته چې دغه داعشیان یې هلته ساتلې دي، هغو باندې دا بریدونه کوي او بیا مسؤلیت اخلي په اسلامي عمارت یا چې کله کله. مننه کوم ښاغلی مجاهد. کور مو آباد. درنو لیدونکو، طالب بیان ذبیح الله مجاهد را سره پر لیکو چې خبرې را سره وکړئ.